الله اکبر دا ویډیو وګورئ یو لوی درس پکې پروت دی ښایي ستاسې ژوند بدل کړي راځئ وګورئ څومره جالبه ویډیو ده عادي ویډیو ښکاري یو غټ پیغام پکې پروت دی د ماشوم ته وګورئ د هیچا ورته پام نشته روان دی داسې بې پروا وګورئ اوس څه کیږي ښه هیڅوک ورته پام نه کوي ماشوم وغورځېد موټر ګورئ سبحان الله ماشوم ته اوس ګورئ بېرته راجګ شو دا ښایي تاسو ته وړه پېښه ښکاري خو په دې کې موږ او تاسې تقدیر پېژندلی شو قضا او قدر الله پاک څومره ځایونو کې قرآن کریم کې موږ ته ویلي چې ځینې شیونه تاسې ښایي نه خوښوئ ځینې پېښې مصیبتونه حالات تاسې نه خوښوئ خو تر شا یې نه پوهیږئ چې په دې کې خیر دی اوس دغه ماشوم که دغسې ولاړ حالت کې وی موټروان نه لیدو ځکه ناڅاپه راتاو شو ماشوم کله ښکاري د بانټ لاندې موټر واهه ماشوم را وغورځېد دا غورځېده یو پېښه ده د ماشوم پې دردېږي اما تر یوې غټې پېښې بچ کېږي الله پاک انسان کله دغسې حالاتو کې ساتي اوس دا ماشوم غورځېده بهتره دی او که د موټر وهل کم ضرر کوم یو تن دی که داسې اختیار تاسې ته درکړل شي چې داسې حالت کې چې یو ضرر په تاسې راځي او تر دې لوی ضرر راځي په خپله ځان